هرستا پړ کې د چا محبت. مولانا عبدالرحمن جامی ورته ویل چې بوت در جهان هر کسی را خیال، بوت در جهان هر کسی را خیال، مرا هست در دل خیالی محمد، مرا هست در دل خیالی محمد. دنیا کی د هر چاړه کی د چا خیال وی سوچ وی چا سری محبت وی، لیکن زماړه کی صرف د محمد عربی محبت دا، د محمد عربی سوچ دا.